جوله بوز ما الورقه قبل لكم ما ما طيب بس ردي صار ما دي خبرك او تشوف اللي بورا كم دا خو دا صحیح خبره ده ورته دا ټول قبل لكم شو كان خو قسم په خدای بوز ما دي ولا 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 جدار ما دي ورته دا خو ټول مستی ده ټول اکټینګ ده ولا ما زه قبل لكم ولا کپریشته می چې ته بونه زی جنې بزه بم بکړې ما نه اکرا مې نه ته موډ نه کیه چيلي ايه اقرا بيهيف بيهيف شار بيهيف شار يعني شما تنسي كيا هوا اقرا كيا هوا هم دونوں آپس میں ڈبل ٹیپ کر رہے تھے اس سے کیا مسئلہ ہے میوٹ نہیں کیا یار ڈبل ٹیپ نہیں کر رہے تھے تم اس کو بولا اقرا پتہ نہیں کیا بولا پر اس کو میں نہیں بولا یار کیا مسئلہ ہے تھینک یو برو داس دبل لا لا نہیں ناراض جاؤ جاؤ ناراض سب زندگی ناراض ہے یار ابھی سب زندگی ناراض ہو گیا ولی بس تا یار ز دوستانو ز چی شو کوم ولن زمونږم طبیعت خراب نن کار ګلالی ز خدانو که تاسو دواړه یو بل سره دی مینی محبت خبره کوي نو زبر ته ګل راځي سوله ډیر کچره اے دا خو درځه ته پوسټ کوم ته زبر خالی ودی سیدا بس بی غماشا فل پاک ته زبا واجب ساتم ایو راته وی وی راشه والا ک هوټل کې دی اړول زمون کور ته راشه ما ورته ما سبب در باندې گاونډې نو رزق کړي چې دای سو غوي مرا وستي دا نه د بدی وجه کوم غو هوټل کې کچری جوړو غو مستي کور ته نظم په سر باندې وا دی ورې د زمې غل د زش شور کوم نو ما غو دا غدا مستي بیا انسان نشي کول مستي نه دلته چې دی گاونډې در باندې شکایت وکړ ډایرکټ د کور ته ما ماګانو درې ګدار رفا د سیدا په موږ دا رزق کړي و نو دلته د ډایرکټ ته نه وی ډایرکټ ما ماګان در پسې راغړي او ګل علي خو بیا شتم نشي ګل علي بيهيب شا ګل علي ماني ټيم کمزور اي یو چوکرا در اوچا دي کما امړا اور سې صحیح نه ما له سیم کارت را کو چې دي کې و چوما بس ټیک دی دا بده کې چې دوستانو زه دا نت بدلو مواد صحیح ده الله شیم ټول ورته راکوا فیدا دا په جرمنی کې ګرځي صحیح ده او دوه ورځې کې انټرنیټ نه لري وعلیکم السلام ابراهیم یا دوستانو یو د صبر کې یار مرا لګا تلک صبر کې دا انټرنیټ را بدل کوم نو ما پرنه و صحیح شو صحیح شو دوستان نو انټرنیټ پستا یقینو کا بالکل صحیح ده یو خبره دې نه دا درې تر اوسه پورې د سی خاطه دې و صحیح شو چې ورته میول چې بدلو مې د نسړي بچي صحیح شو قسم دې و صحیح شو دا کمپنۍ والا را باندې پوي شو د خوشي بچي ښه دا خدا میمور او چې دا کم منی ثانک یو انا دا څنګه شو دا خو ته پټش وې ودرګه کانو د خوشی زو مانی ثانک یو هی میمور او شته کوم کنه تاسو خپل چاته کنه او چاته کوم میمور او شته کوم یو منټ چلګم مستی وکو اره بوله نه اره چې بلان نو شو کېم دا خو نه کیږي شته بوله هم بل بل ولی ولار صدر لړستړې کای مانه قسم دې چې ستا غونډه غټه خزه می ولا غره زړه نشي ستړي کوله پری دا وس واجی ته مس ماته اصل کې یا دا خو ډیر سمارټ تا سړی زوی شهر د پوره ملګیګا مالا وای یس مایک مالا وای وس پسې شي دا پینځه یرو دی ها دا بس یس کم اون شٹ دا الله اکبر ګلالی اے ته څوک راخلی کنه ما دا ګلالی خپل کی پری د قسم اے زما ته خپل کی پری د مال خلک ریکوست کوي خو غي سره ستا غب شپ خزه دل ری شلری شزا زا زا ګلالی تاسو لا سول خراب قسم دې دونه خو غره باندې لګي وادي ورې دی وې څومره ډاک پک لکه د بوقړای په شانتي وجود ته دی نو ټول خو مو اوس ولیدې ټول خو تا هغه پنا کړې ده چې د نسړي بچیو مړه ګولاله دا زما خو ته رااله زدا انتخابات او تودرو مو دی ورې خو خبره ده د بیره باندې خلک غلط شکونه کی چې ته لکانم نه پرې ګولاله
دا خو د ریکارډ د پاره سمبالو مدالک د افریقا کنټرول د سریکارډ ریکارډ د پاره ورته دا زه یو قصه کوم خو مړه کو نه دا یار نشم کولې. نه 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 قسم نه ګلالۍ ته په ما ګرانې ځکه درته دا خبره کوم ګلالۍ یو خبره وکم جی هغه مریستیا دې اوس څنګه ده؟ نه تا دا زینم سره شوي و نو تا به نیولې وې اوس ماشاءالله ښه شوې والله که زما په سخته پیرزو کېږي ځکه ما په خپله مریستیا لیدلې یار دوی می روډه وزانه دی موبایل نه بس دا کنټرول ټکی ختمو م ان شاء الله صحیح ده زپتا باندې م نیم تپ ما باندې م ان شاء الله تاسو راغلی ها کنه تاسو سکار پسې جرمنی ته تلې کنه ګرځې دوله تلې سوشل را وسین ان شاء الله څنګه راو قران کې می جې کړې می ولاګه د سره غپل کوم ګلالې ولې ولا بهیب شه کنټرول اے سی ان ټی شر ان سیټ کټ وره دوستانو ګلالې تاسو پسې ګلالې ولا استای ویډیو میزان سره ما کافی کړی ده کما اکه مته چې د مور نزی وا جاړې ولنه لا خا یو میغه ویډیو ځان سره کاپی کړی یو یو بل الګ دی قبر ته ولاړ وي مورې زدر نظم وا دی وريده دسي جاړي زمي خپل مور سره ډیر مزاق کوم ډیر غپ شپ سره لګم هغه ما دسي بیا بکای چې مکه پختنه ولا کور کې بچی نه سره بندګ لګولې چې نور پچاسه نه شي لګولې قسم دې زله ټولو سره غپ لګوم هر یو ویزو سره غپ لګوم ولله زم نه قصې غپ شپ د ټولو سره لګوم دا نشته چې د مشر د کشر نه د هر سړي تر په خپل انداز کې غپ لګوم ګلالۍ تاسو سره غپ لګوم تاسو سره د مینې غپ لګوم ګلالۍ ستا خو بریت راغلی نه دی نه مانه دادا فلټر دی ها مال کې دی جینا کو بریت دې څنګه راځي وطن یار سکه برید جنکولی نرازی نه مانا ده زما خو نرازی مکو ولی ده سالون چه ده پاره ده سالون شه پالر کم ده که چه تا گیره جوڑه جنیانی چیزی پالر تا برید کمائی نم ده چا بی ده چا نی کنا دې دې یوې خزمې دونه ګیره ولیدلا ها دې یوې خزمې ګیره ولیدلا سپینګيري خزا وا نه پیژنم سوګه لا ویو دوستانو مننه والله زما دنیا خو زما دنیا مشته دې وخت غړ غړ تي دا د کومې خزې چې ګیره زم دا بخه صادق خزې والله زمون ملګری وکنه مشر سړیو د پکتیا او ډیر زبردست سړیو والله خوده ګوندې خوده پاک دی نور عمر عمر کې والله دی خوشاله لري ډیر صادق انسان هغه به د خپل غوګونه راونی ولواد د پاغه د سیخته ولاړو کنه وې د پخوانو خلکو په دی غوګونه غیرتی خلک وي په غوګونه به د سیخته ولاړ د خپل به د سره کاش کله نظم ته ته ما دی ورې ته چې بم کله سوچو کې د بختور خزي ګيري او بریتی نو ته خپل نیازر ذهن کې راولې زمانیا او سمجھوندې دا وادې کړې نو دا ته څنګه خبره کې نو بیا زما مور کوم ځای نه راغلی دا وس به وس وس خو کونډه نه ده نه نه کونډه نه ده لاشته دې خسړې خاون دې نکم یار دا بوډاګان خز او خاون بخپل کې سخه هغه غپ لګی چې څو عمر او تیر شو څه ځواني مو تیر کړه ا څه مونډه بم والی څه چندروګانې بم کولی او تا به ما ته سترګې والی ما به تا ته هغه په خوانې قصې به را یادې قسم دې لکه دا ما شوم تو خو کیږي یو مو فو فو
ولا ژوند دې تیریږي، ولا ټیم دې پاس کیږي، مرګ ته شپې دوستان، ولا څه زندگی ده. موږ به لکه د مچ دا چلونه کوو چې هغه تیر عمر پسې افسوس ارمان داسې به مونږ لایف کې ناستو. اوف دا به یادو کنه ولا ته به یادې. دا دا ټول ما سره ریکارډ شته دی ګلالۍ، دی بیا ستخپس ما ستا بچو ته خېمه خام سیده ګلالۍ په خدای دې سپارم، خو وخت ولري ان شاء الله تعالی ودری بیا ګپ لګو. ګلالۍ په ځان دې پام کوه، سمه ده سیده؟ ته سمه خوږی کوران، زړه مې غواړي چې یو دوه چکه درنه ووایم، ولا خو دلته هلکان کنټرول لیږي. الله پامان. اوکی دوستانه، د کنټرول نه تیر شي.